النولد. ودي زي كتر على النولد. كثير مصدر هذا كثير. استيشن ترى نزرع كوشوم أو ده هنالك. ده هنال بازار ده أو دلتا يو ده كده هنال. Country Forest Park. This is. نو زالت زما زما تاسو بیا هغه خنچ باغی کی سی خدا رتا د هینالد خنچ هینالد سوپر مارکیټ او دا دا د هینالد ته د دلته کورونه دي دا د سی زون 4 کې راځي دا دا پا وایچ پا نور هاته لندن او زون 4 وینه دا دی هینالد Forest Country Park دا راغی بنی زارا دلته دلته بس ټاپ ده که دا زه په دې دا تو فورسن دوه سوه او اوه څلوېښت بس نمبر په دې کې زه رالم او دلته به زه ورځم بس او دا به نن د دې سیل په تاسو کوم چې هینال دا چې کوم دی دغه دی د دې هینال فارست او چې دلته به د لرګي نه جوړ کړم دا اوس په دغه اسکیوز می ارتست سی دا هغه د کمال خلق دی چې چا دا شی جوړ کړی دی سپره دا هوښکاری لرګي دا د دوه کمال دی او دا د دوه هنر دی او سلوک ټو آل دیز دا د هینالد فارست او دا ګوره وته څه کمال دا د لندن زون 4 دی ګوره دا په خارګ دنه خبره ده جوړول ول جوړول کولای شي په شوي دا ګیر چا پیر زما د کلن سلور طرف ته غردي هم کوز غردي هم بر غردي هم قبلیت ده هم نرفاتیت ده هم اغه ور د شي ونی ښکاری بر قسم سره وای اګه تاسو ګورئ کنه دا په دې باندې دا بورډ لګیدل او نو فایرز نو بی بی کیوز لکه دلته ته دا باندې شک ول دلته دې بی بی کیو خلک ډیر شو کړن کې دا وخت یو رته یو خوري دا خلک ډیر شو کړن کې دا وځ دا جنگل په دې کې بن نه کوي دا وره دا دې نقشه ده او دا زو دلته ولاړ یم اته دا دې وبود دغه زو ورزم دا دې او دا دنیا دې راغله ده دا دونه لای چې څون دلته ولاړی دي کدا زمون په پوره خبر پختونخوا کې ما یقین نشته دا صرف د دې د ته یو غټ خند هغه طرف ته یو هغه طرف ته کدا را ټول زرا جمع کم نو دا په کې په قسمه یې زنده مخ دې یو شته دا دلته دا دا ما چې دانی زاره ته وخم Thank you. داز په دې په تکلیف ورکو چې رمالو کو تیر کاټ کا ډیر مزدار زه دي نو باندې په غاړه باندې کېنم چې ډیر خوندور زه دي ډیر مزدار او دا چې کوم دی نو څو ګل تاسو زله شم ویل چې دې مزه څنګه ده ته تک سور نور دی او سر دوبه جی دي تقریبا او دا ډیر مزدار ده دي مې چې دا تاسو خو هم دا غټ دا په کې څنګه جوړی کی دا ده Thank you dear. Thank you. اګه لا کې بورزم دلته دې سبته تر دې دغه دي دا ډیر څه د سمزدار فی دو خلک دغه دي ډیر دنیا دلته راغله دا دلته په انګریزي کې ته بونی وي خو په دې پښتو کې تم ټټوان وای کنه دا دا سونو اور کوټه نه سل چی نو دا اغه دغه دي نه دغه دي هغه پورته هغه بیزی یو بل تخکاری دا دغه دي په دې کې دغه ده عجیب شانت زبردست گورے پورتا پر ٹاپ پانی نکلی تھی 1856 یا ما د دې ځینو کسانو مشرانو ته پوښتنه کوي 1856 ولې لیکل شوی دی خصوصا زیات دا وایي چې دا بلډینګ جوړ شوی دی او دا پارک چې دی نو دا زوړ دی دا پارک واز بلډ بیفور 1856 او دا ګوره په دې کې دا ویلکم لیکل دی خو دا لیکل نه چې دا شي اټریکټیو دی بل ډیر مزرعه کوي ما وایي چې دم تاسو خو ما دا ډیر کوله لرګینه دا مړه جوړه کړې ده
2021 وسر دغه لاندې لیکل مې ته په دغه کال کې دا جا کړې ده خو د کمال ده ته پورې دا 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 اوس زره هم ودرېده مچر دا هسي جوړ کړې دي دا پرې وروسته پوه شوم دا مڼه ده دا د مڼې دغه دی لرګي نه جوړ کړی دا ټول یو لاندې باندې یو لرګی دی خو آرټس هر څه کولی شي پوه شوې نو دا د آرټس کمال دی چې یاره یو لرګي نه همدا دغه جوړ کړی دی دغه یو لرګی دی په دې کې لکه کټ کوټ نشته همدا یې په دغه دغه کې دغه کړی دی اړولی دی دا کمالی هنرمند دا کوي دا لار ورسره دغه ګلونه ګورئ وده څه ډېره مزه کوي او ډېر خوند کوي ما چې در ته وکړمې دا دی هینالډ کنټري فارسټ پارک او دا دی رنګ او دا دی ډنګ فارسټ واک پوه شوې دا په دې دای به زور نه وزم دا داسې لنډه شان کوڅه تنګه او په دې کې به زه ګرځم او بیا به راځم دا ځنګل دی لندن کې دننه دی بهر نه دی او دا پکې زما خیال دی هلو دا پکې دلته ګاپ کلب دی دا چړای ده اسې زویم که څوک کله شي دغه کېږي لکه چاته دا شوګر او یا د موټاپې او دغه مسئلې چاته کېږي نو هغه دې یوټیوبري کوي خو علاقې نه چې د یو وخت غم د ډوډۍ د غم نه بېغمه وي که نه دغه نه وي نو په دې کې ډوډۍ نشته دا به لکه صرف د شوق دپاره کې څوک کوي نو دا د هغو دپاره یو ښه پېښه ده خونه دغه دی خو دی نه به دغه نه غواړي دغه پیسه به تې نه غواړي ډوډۍ به تې نه غواړي دغه دوه کار دا چل نه ورکوي محض مزه دا وایي دی نه دا د کورستالو یو سبل څه دغه مسالې نه هغه دې ځکه ما په شانتي ټریولینګ بلاګر کوي وو یو میاشت کې به زیاله راشي دا د شهر اعلان ته ودی تر تر وخت دا شپولې چې د کمال کړې په خوده دې کې کې یې ایشیا واسه دا وزن پرې جوار پرې موسم کې خلکو کوو خاص که پرې کار دکان چا دغه کوم د کیسه په کوم شي زړه مخه مخه دغه غو بیا دا د ټوټه ونی به څنګه پرې کولې او دا به جوړون دې ماته غره ات کو دا مخه له دا په دغه ځکه دوس دغه کایدا ګاب کې هم چې کوم نه نو کایدا دې هغه ولوم ولا خو یې وکړم دا هغه دی هغه دی ګاپ دی دا ګاپ کورس دا پکې دا دی په ټم باندې نه پوهېږم اپر کورس یارز 380 او پار 4 اس آی 1 او دا دغه دی دا زما دا څه دا ګاپ دغه دی په دې ټم ځان نه پوهېږم چې وات اټ مینز پوه شوې خو دا دی دا ګاپ دا شي یک دوکا خلق بکی روان دی نو دا زنگل دی بشه دا دا خلق دی دو کسان دلتا ناستی دو خدی دکیرا وڑی دی ناستی خپا مزا کی ناستی دا ای دونه زبردست ځنګل دی کنه دونه غټه چې سی واهم او دا د لندن زون 4 دی
دغه ما خوا دا ګول کول چې پدې کې تاسو زاین نو یار پدې کې نه خله غولې په هغه لار باندې وځایو دا کوي به دا خبره لیکل ده خو بور دې ښکار چې خزور ده او دا دې سم ده ها دا دې نمبر 45 هوګ نه نه دا کړی لمبون اندازه اندازه هنالت فارست وودلین ٹرسٹ ویلکم اندازه دې نه داسته دا ګوره وتا او پدې باندې زما دا کوم دا تر تری دا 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 کنه دا لا کډېره مزه کوي چې خالص ته لږه دې دا څنګه جوړه خو اون پټ دا و چې ونه نه دا بس بلشن مزه کوي دې ته وګورای دا ګیر چا پیرشنی دا پکې یو پکې وشه دا خو دې مزه دا بلشن ته دا وهل له ټول مخلوق لك دغه دې دیونه ته وګورای کنه په ناروغ کې حساب ده ګورای وته دا ونه سړی مزدار دی دا خپل مزدار ته وخم دی دا ما خیال له چې زو ستاتیزګی نه واپس شم بلکې چې دا ختمي کی نه خو زه پستړې شو دا ګور دا جنډه لګې درې دا غاپ راته دی دغه تاسو دې ګورایو تا اخاري ما اوسه زینې شم دونه دا کوله مرکه مر دونه طاقت نشته خو زه ورداست مو زه کوي دا وینه ان اولټ کانتری فورست پارک دلته شل خمشي ای په ته وګورئ نو هغه ګړته ګړته ګورئ